In the name of Allah, who is the most merciful and compassionate, dear students, how are you doing today? I hope you are doing great and well. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book Unit 4 Lesson 3 page 46. د لوی څښتن تعالی په نامه چې ډېر مهربانه او پوره رحم لرونکی دی. ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. د لسم ټولګي انګلیسي کتاب ته ښه راغلاست. څلورم څپرکی، دریم لوست او شپږ څلوېښتمه پاڼه. Dear students, before we start our new lessons, let's take a short look what we have studied in the previous lessons. You know, dear students, in the previous lessons, we have studied only one section, that was grammar. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې ننني درس ته ورشو، تیر درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په تیر درس کې موږ څه ولوستل. ګران زده کوونکو تاسو په دې پوهېږئ چې په تیر درس کې موږ یوازې یوه برخه ولوستله، هغه هم د ګرامر برخه. لکه څنګه چې موږ په نورو یا مخکې درسونو کې ویلې چې ګرامر د ژبې علمي تشریح ته وایي، یا ژبه په منظم ډول زده کوو. کله چې موږ ژبه په منظم ډول زده کوو، نو دې لپاره د ګرامر باندې پوهېدل ډېر مهم او اړین برېښي. Dear student, in the previous lessons we have studied from grammar simple past tense, and 2 points or 2 elements are so important and we have to keep in mind when we want to learn a tense. ښه ګران زده کوونکو د زمانې د زده کړې لپاره دوه خبرې ډېر مهمې دي چې باید په ذهن کې مو وي. هغه یو structure او بل usage یا د هغه کارونه. structure د ژبې هغه جوړښت ته وایي چې ژبې هغه جوړښت څرنګه دا جمله جوړېږي، فاعل باید چیرته وي، مفعول باید چیرته وي، خبر باید چیرته وي، همداسې ګڼ دغه موضوعات موږ ته ښیي. او usage هغه کارونه ده چې دغه ژبه موږ په کوم ځای کې یا په کوم ځای کې موږ کارولی سو. ښه ګران زده کوونکو دغه د تیر درس ته یوه لنډه کتنه. Dear students, if you are ready now, let's begin our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو که چمتو یې، راځئ چې ننني درس ته ورسو. In today's lesson, I am going to teach you only one section. ښه ګران زده کوونکو په نن درس کې یوازې یوه برخه به ولولو چې هغه عبارت ده له ریډینګ یا لوستلو څخه. یعنې د ژبې 4 مهارتونه دي. یو له هغو مهم مهارتونو څخه هغه هم څه دي؟ لوستل دي. چې لوستل ډېر مهم دي تر څو موږ یو متن ولولو او هدف تر واخلو او مقصد تر واخلو او نورو ته یې انتقال کړو. Dear students, before we start our today's lessons, it is good or better to open your books and notebooks and pick up your pens and write the key points in today's lesson. ښه ګران زده کوونکو مهمه دا ده چې مخکې له چې درس پیل کړو هغه اصلي موضوع ته ورسو. تاسو مو کتابچې، قلمونه، کتابونه چمتو کړئ، آماده یې کړئ. راځئ چې نننی درس پیل کړو او دلته مهم ټکي تاسې چې کوم ځای کې مخې ته درتله هغه ولیکئ. ریډینګ د لوستلو برخه ده. ښه په دې برخه ګران زده کوونکو څه یې دي؟ پارت A کې read the following articles. دغه آرټیکل و دغه لاندې موضوع تاسې دغه لاندې متن ولولئ. different kinds of houses، مختلف یا متفاوت کورونه دي، کورونو مختلف ډولونه دي. in some parts of the earth it rains and snows a lot. د ځمکې پر ځینو برخو باندې ډېره واوره او باران وریږي. It also gets cold, especially in the winter. او هوا په ځانګړي ډول په ژمي کې ډېره سړیږي. Some of the houses are stone built and have sloping wall. ځینې کورونه له تیږو څخه جوړ شوي او پیکداره دیوالونه لري. They are box shaped and have flat roofs.
ښه دغه کورونه د بکس غوندې شکل یا بڼه لري او چتونه یې مسطح دي. The room in many of these houses are small. او په دغو کورونو کې ټولې کوټې کوچنۍ دي. یعنی ټولې کوټې چې دي دا ټولې کوچنۍ دي، وړې وړې کوټې لري. They have thick walls and low ceiling. پلن دیوالونه او ټیټ چتونه لري. پلن دیوالونه او ټیټ چتونه لري. In this way, people can keep themselves warm more easily. په همدې توګه خلک کولی شي په اسانۍ سره خپل ځانونه ګرم وساتي. In some parts of South Asia, there are plenty of trees. د سویل ختیځې اسیا په ځینو برخو کې ډېرې ونې شته. The climate is hot and humid. اقلیم گرم او لمدبل دی. It rains a lot too. او ډیر بارانونه پکې اوریږي. یعنی دلته په دغه سیمه کې ډیر باران اوریږي. Therefore, some people built houses with sloping roofs. له همدې امله ځینې خلک د خپلو کورونو چتونه شپداره جوړوي. And thin walls of planks or leaves. او نری دیوالونه له خټو او پاڼو څخه جوړوي. هغه دیوالونه هم دا له څه شي نه جوړوي؟ له تختو څخه. نری دیوالونه له تختو او پاڼو څخه جوړوي. These houses stand on wooden legs. دا کورونه د لرګیو پر پایو باندې ولاړ دي. In this way, the wind can blow around and into them and keep them cool. په دې توګه بادونه کولی شي د کور په شاوخوا او په دننه کې ولګیږي او کورونه یخ وساتي. Their legs keep them dry above water. او د دې کورونو پایې کورونه له اوبو څخه جیک او وچ ساتي. ښه ګران زده کوونکو دې برخه کې په پاتې برخه کې څه ویلي دي؟ In our beautiful country we have different climate. موږ په خپل هیواد کې مختلف اقلیمونه لرو. In the central part of the country the weather is cold and people live in houses made of clay and bricks. د هیواد په مرکزی برخه کې هوا چې وي سړه وي او خلک په هغو کورونو کې ژوند کوي چې هغه له خټو ډبرو او خښتو څخه جوړ شوي وي. But in east of the country some people live in houses made of wood. او په ختیځ کې مګر د هیواد په ختیځو سیمو کې خلک په داسې کورونو کې ژوند کوي چې هغه له لرګیو څخه جوړ شوي وي. Some people live in houses made of stones. او ځینې خلک په هغو کورو کې ژوند کوي چې هغه له خټو یا هغه له تیږو څخه جوړ شوي وي. ښه ګران زده کوونکو دا یو متن موږ ولوسته د کورونو په هکله و چې د سویل ختیځې اسیا په کومو برخو کې دا کورونه جوړیږي، کوم ډولونه لري، چتونه یې څنګه جوړوي، دیوالونه یې څنګه جوړوي او ځینو برخو کې داسې کورونه وي چې هغه پر د لرګیو پر پایو ولاړ وي یا لرګیو پایې لري او دا کورونه له د نم څخه ساتي. په افغانستان کې هم داسې هیلې وي چې په افغانستان کې مختلف کورونه دي، دلته مختلف اقلیمونه موږ لرو او دغه زیاتره کورونه چې افغانستان کې دا له خټو، خښتو او تیږو څخه جوړیږي او د خلک په دې کې ژوند کوي. ښه دغه متن ګران زده کوونکو ولوسته، هیله ده چې پام وړ مو ګرځېدلی او یو څه ترې زده کړئ. ښه ګران زده کوونکو راځو په دې برخه کې که کومه پوښتنه لرئ نو مهرباني وکړئ. پوښتنه شته؟ کوم پوښتنه شته؟ ښه احمده ته پوښتنه لرې؟ مهرباني. استاد روسي پاراګراف یو ځل بیا وژباړه.
ښه ګرانو زده کوونکو ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې وروستی پروګرام یو ځل بیا راته وژباړه بیا به یې لنډ درته وژباړم. In our beautiful country we have different climate و موږ په خپل هیواد کې په دې ښکلي خپل هیواد کې مختلف اقلیمونه لرو. In the center part of the country the weather is cold. د هیواد په مرکزی برخه کې هوا سړه ده and people live in houses made of clay and bricks. او خلک په هغو کورونو کې ژوند کوي چې هغه له خټو او خښتو څخه جوړ شوي وي. But in the east of the country او د هیواد په ختیځو سیمو کې some people live in houses made of wood. خلک په هغو کورونو کې ژوند کوي چې هغه له څه نه لرګیو څخه جوړ شوي. Some people live in houses made of stones. وایي د هیواد په ختیځ کې خلک په هغو کورونو کې ژوند کوي چې له لرګیو څخه جوړ شوي او ځینې خلک په هغو کورونو کې ژوند کوي چې له تیږو څخه جوړ شوي وي. ښه ګران زده کوونکو دا یو ځل بیا وروستی پروګرام ما درته وژباړه. ښه ګران زده کوونکو که اوس اماده یې راځئ چې ورسو بلې برخې ته. په بله برخه کې ګران زده کوونکو موږ څه لرو؟ Part B. Answer the question in your notebooks. دلته پوښتنې سوي تاسو په دغه پوښتنو ته په خپله کتابچو کې ځواب ورکوئ. لومړی پوښتنه ده When does it usually gets cold? معمولا څه وخت د هوا سړیږي؟ دا پوښتنه ده تاسو تیر متن چې ولوسته په متن ته به ورځئ او ګورئ به چې هوا معمولا په کوم وختو کې سړیږي. ځواب به په انګلیسي ژبه هلته لیکئ. دې پوښتنې ته به ځواب ورکوئ. How are the houses built in the rainy and cold areas? په باراني سیمو کې کورونه په یخو سیمو کې باراني سیمو کې کورونه څه ډول جوړیږي؟ هلته خلک د کورونو ډولونه څرنګه تاسو به دې پوښتنې ته ځواب پیدا کوئ او ورته لیکئ. What is the climate like in South East Asia? و د اسیا په سویل ختیځ کې اقلیم څه ډول دی؟ څرنګه دی؟ هلته موږ ولوستو چې اقلیم څه ډول و ګران زده کوونکو. تاسو به یې ځواب لیکئ. Why do people build houses with sloping roofs and tin walls? وایي ولې خلک کورونه مسطح کوي او نري دیوالونه ترې چاپېروي د دې کورونه؟ نو دې پوښتنې ته به هم ګران زده کوونکو تاسې ځواب پیدا کوئ چې علت به یې پیدا کوئ چې دې هغه لامل و علت څه دی. Why do houses in Southeast Asia stand on wooden legs? وایي د اسیا په سویل ختیځ کې دا کورونه ولې د لرګیو پر پایو ولاړ دي؟ ولې د لرګي پایې لري دا کورونه؟ دا پوښتنه وه چې هلته به تاسې ځواب په تېر متن نه ګران زده کوونکو وملوستل چې ولې دا پایې ورکړي دي کورو ته. هغه لامل به یې پیدا کوئ علت به یې پیدا کوئ او ورته لیکئ به یې صحیح ځواب. شپږمه پوښتنه ده ګران زده کوونکو How is the climate in the city you live in? وایي په کوم ښار کې چې تاسو ژوند کوئ هلته اقلیم څه ډول دی؟ اقلیم څه ډول دی؟ هغه هوا څه ډول ده؟ اوومه پوښتنه ده How do the people build their houses in the central part of Afghanistan? وایي د افغانستان په مرکزي سیمو کې خلک څه ډول کورونه جوړوي؟ ښه ګران زده کوونکو تاسو هلته پوسټ متن کې مو ولوستل چې څه ډول کورونه هلته جوړوي. ځواب یې ورته لیکئ. او وروستۍ پوښتنه ګران زده کوونکو کړې ده Have you ever lived in a house made of wood? آیا تاسو کله لرګیو څخه جوړ شوي کور کې ژوند کړی؟ هلته مو ژوند تېر کړی که نه؟ دا هغه پوښتنې وې چې تاسو به ګران زده کوونکو ځینې پوښتنې له متن نه به ځواب ورته کړئ ځینې پوښتنې به په خپله ځوابونه ورته لیکئ. دا پوښتنې چې تاسو سره کومک کولی شي مرسته سره کولی شي تر څو درس په سمه توګه زده کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو ورځو د درس بلې برخې ته
اوس به وینو چې موږ په نن درس کې څه ولوستل. درس پر اعلان کړو. Now dear students, let me just recap what has been discussed in today's lesson. We have just studied one section, reading. ښه زده کوونکو یوه برخه مو ولوستله په نن درس کې او هغه درس په یوه لنډه کتنه وکړو چې څه مو ولوستل. هغه د لوستلو برخه یا reading. ښه د لوستلو برخو کې ګران زده کوونکو هغه متن مونږ ولوسته او هیله ده چې دا متن مو د پام وړ ګرځېدلی وي چې د کورونو په هکله و دا متن او دغه متن به تاسې ولولئ بار بار به ولولئ تر څو په افغانستان کې کورونه څنګه جوړیږي په سویل ختیځې اسیا کې څرنګه جوړیږي او داسې نور موضوعات پکې راغلي وو او مهم کلمې به یې په نښه کړئ او زده به کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو که اوس آماده یې له خیره کتابچې مو چمتو کړئ قلمونه مو راواخلئ او ولیکئ کورنۍ دنده homework. کورنۍ دنده کې ګران زده کوونکو چې دي write the reading passage of page 46. کوم مقاله یا کوم متن چې په شپږ څلوېښتمه پاڼه کې راغلی هغه تاسې ولیکئ. هغه به لیکئ بیا سبا له خیره چې راغلی کتابچې به مو راخلئ او زه بیا کتابچې ګورم. سمه ده ګران زده کوونکو. ښه دا و د نن ورځې درس. هیله ده چې یو څه ترې زده کړئ. تر راتلونکي درس مو په الله سپارم. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.